بسم اللہ والحمد للہ وسلاۃ والسلام على اشرف الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم, ابراہیم انکا حمید مجید بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم لا إله إلا الله الحليم الكريم وسبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان الوارد بيش بني یو اربیا د پېشمنی پټېرو پاکولم هاتو کې ساتو کې تاسو درن خدمت کی قاری محمد باادر صافی صاحب د پېژندلونکو د الحمدلله د خیبر پښیشا باندې زمو هیصه ده خوشامد درته زمو دیمه موفتي محمد موسی صاحب دي زمو پرامونو کې راغلي دي په قرآني کریم باندې ډېر د سترس الله ور کړی دي خوشامد درته زمو دریم مل معروف عالم دین قاری مولانا سید عبدالربی بچا حقانی صاحب صاحب موسی صاحب یواره بهدا خوش آمدید مو مونږ نن چې کوم موجود او تاسو معلومه رمضان مبارک خیر روزی دیو د قران فهمي او په قران باندې د معاشري تبديله او د بدلون لپاره څو تجویز درې قران پیغام ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم زمبه خو ډاکټر سیب ستاسو د قاریس محترم دی ویټي خیبر او د ټولو ملګرو د ټیم ډیر مننه او تاسو خصوصا ما لري نو دا هم ساسyukur pade hawale sara khususiya da kade che hamesha deyo behtareen mawzu intikhab taso kade de allah li qabul kero de quran muqaddas hawale sara ka mungada ramazan guru aw da ramazan da miyashto guru biya munga padi miyas ke darojini walo guru da ramazan aw da quran pa khpal mans ke taluq guru نموږ ته دا واځي حقيقي چې در حقیقت دا د رمضان روجي نیول د مونږ د قران د نزول د شکريه په تور باندې نشي الله اکبر چې الله رب دې ذات فرمای شهر رمضان الذي انزل فيه القران ميا شهر رمضان هغه دا چې را لګلې شوی دی په حقيقي قران یعنی د کال خودو لس میاشتي په دی دول سمیاشتو کې الله رب العزت در رمضان تخصیص وری او کو د روجه د حکم د پار زکه چې په دی میاشت کې دا میاشت میاش قرآن میاشت شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن نو د دې میاشت او د قرآن په خپل منځ کې ډیر مضبوط جوړ او تعلق خب دا. دا دی خبيدانن سبا چې راکمه شپې په د دې شپې د دې اخري عشري د دې خو بیا د قرآن سره یو نور مضبوط تعلق دی ذکر ان انزل الله فی ليله مبارکه ان انزل الله فی ليله القدر قران راغلی ان په ليله القدر کې ده او ليله القدر د رمضان د اخری عشرې ان په دې تاق شپو کې او شپه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د فرمان مطابق نو یوخ د رمضان او د قران په خپل منځ کې تعلق به خصوصا د رمضان د اخری عشرې او د قران مقدس په خپل متن سکې تعلق بیا د ډاکټر سره مونږه کوو ګورو د ورځې 15 وختونه مونږه چې هغه فرض سنن رواټه به هغه مونږه راجم کو دوه ډیر شکاتې شو جی بیا ور سره چې قیام رمضان هم راجم شي شلکات شل ور سره غو هم شو نو دا تقریبا 25 رکعات جوړ شو او دا معلومه خبره چې زمونږه د مونږه حصي او رکعات ز سورۃ الحمد نسوانه دی مفتي چې په یودامي باندې مساس پیلاته لرشم بالکل دمو زمو مجبورین وي ز کټکول بالکل مې وړنه کی هو خو... لکه و موږ چومتوشو د مستر نذیر کام چرته په ځونه د مینم باد با حجیرو ګو د قران کریم او د رمضان رب دومره دی چې رسول الله مبارک فرمای صلی الله علیه وسلم چې په دیاخیره کې چې رسول الله ویصال کیږي الله تزي نو جبرئیل امین و ماستر دوزل د قران دوروکو اسي عام طور به یو ضرورت سره کولو فرمای چې ز ما یقین ز ما ته پته ده چې ز روانم د دې دنیاي فانينا جبریل امین په دغه کاله د وزل قران کریم رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سمرا عظیم کتاب دی دا زه په خپل ویله نشم دمینه بعد ان شاء الله په دې باندې خبرې کوم سره اوسئ تاجیر کرام دمینه بعد حاضر خدمت یو مفتی محمد موسس په مشاهده ځنه تاسو شروع کې کوم ځم پرې خو ډاکټر صاحب مونږه د قران او د رمضان تعلق پهلو جی بیا دې طرف تراخ چ مونږه د 25 ځله په رمضان کې په هر رکعت کې د ام القران د سوره الفاتحه د تلاوت سعادت هر سلو خبر ما دی بنیاد باندي شروع کړه ډاکټر سیب چنن سروې دی وکړې شي زر کسان دي منتخب کړې شي زر نه سل کسان سروې دی وکړې شي چې په سلو کسانو کې سلور پنځه کسان هم داسې ملو شي چې اغي د سوره الفاتحه د معنا مقصد نه د ترجمې نه خبر وي نو زه باورم ز مونږه مواشيره ډاکټر صاحب د قران مقدس نه ډيره زیات لری شوې ده قران تاسو مخسر په دې حوالے سره خبره اتره کوي چې د قران حق صرف دا نه دي چې مونږ د دې صرف قراءتو کو جی مونږ د دې د مونا ساختونو تعويزونو یا د ناوي د سر د پاس یو نسو چې بالکل فیضل القران روکس بالکل جی د قران مقدس مونږه باندې حقوق دي بينځو حقوق دي ډاکټر صاحب جی رمبي حق د دا قران داري چې مونږه تاسو به په قران ایمان وروړو چې دا کلام الهي دی الله اکبر دا مخلوق نه دی یعنی دا الله پاک خبر دی دا نه الله خبر دی دا نه الله صفته دا مخلوق نه دی دا نه الله علم دی الله د دې په تعظیم کوو د دې په قدر کوو دوه حق د قران مقدس ا داره چې مونږه به د قران الفاظ هملولو جی د قران مقدس په مانه باندې هوبم ځان پيو پدې کې بغور کوو پدې په فکر کوو پدې کې په تدبر کوو ذکه د قران د نزول مقصد دی لیت دبرو آیاته آیات. سوره صاد ایت نمبر یو کوم دی ارشاد لیت دبرو آیات. قران کې الله ربو عزت په دوو مقاماتو کې منافقانو له رټنه ورکی افلا یتدبرون القران د دې په قران کې غور او فکر نه کوي په سوره النساء کې او په سوره محمد کې په قران کې الله ربو عزت سوره المؤمنون کې مشرکانو او کافرانو له رټنه ورکی افلم یتدبروا القران د دې په قران کې غور او فکر نه کوي ینید مؤمن د شان ده خبر ډیر بعید ده چې در په سلیریشتو کې ټوکې به یو ساعت دو ساعت هم د سینه وی چې په قران کې غور وکې تدبر وکې چې ماته سماره الله اکبر <تضحك> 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 بیا دریم حق ته برا شو ډاکټر سب چې مونږ په قران کې غور وکړو فکر وکړو تدبر وکړو مونږ دغه په معنا باندې په مطلب باندې ځان پوهه کوو زماره رب ماته سوې مانه سمطالبي نو دریم حق هغه دی بیا په دې باندې عمل زماره رب ماته وي چې رښتیا وایي الله دروخ موهه انصاف کوا ظلم مکوا د حیا کارونه کوا به حیا یي او بدکاري را سات سات حقوق الله حقوق العباد تقوا رشوت رمنه د سود رمنه د حقوق پاسداری د گاونډي حق د ملګري حق د استاد د شاګر د مشرد د کشر د والدينو ضرور د خور د خزه د خواوه دا سی یو کست اخو درې شي چې علاقه حق قرآن نی بیان کړي حتی کې چې قرآن مقدس خو مونته رساله او حقوق هم بیان کړي الله وا د درېم حق د قرآن هغه پدې باندې عمل بیا سلورم حق تک مونږ را شو له هغه د قرآن تبليغ ته قرآن بیان Allah. Allah. قرآن بل بل پیغمبر خراتر هو عليش درक्टर سي ختم نبوت باندې سموږ ایمان ایمان وکړه دا پیغام به سوک رسیدلې آتا دا, دا هر امتي فريزرا چیا د قران د پیغام د او د صاحب قران صلی الله علیه و سلم د غیر تعلیمات لزان خبر کی او د پیغامه آمد د عالم تورسه تدریب تبلیغ کو یا ایها الرسول بلغ ما انزل ال الیک بر ربک سوره المائده و شپت ایت نبی علیه الصلاه و سلام فرمای بلغه عندي ولو ایا اور سوي زمانہ اگر کیو ایت ولی الله یو ایت د صد کو معنی سره بلته ورسه سوره الترمذي حديث النبي عليه الصلاه والسلام فرمى لان تغدو يا ابا ذر لان تغدو فتعلم ايه من كتاب الله خير لك من ان تصلي 100 ركعه الله اكبر سيدتنا عائشه ام المؤمنين زمَّوس استاذ امور روايته؟ روايه النبي عليه الصلاه والسلام فرمى يا ابا ذر ايه ابو ذر ابو ذر غفاري رضي الله عنه كتره بنيات باندي د الله ربو عزت د کتاب یو آیت ستکه چې په لری کې سماره پهاتې سوې خیر لك من ان تصلي 100 رکعه دا تا د پاره د سل رکاتو منځله به تر بهتره مړلې چې قران زده کې قران فهمي چې قران فهمي ډاکټر صاحب مونږ چې کی حدود کنا چې کولو خو کوم چې انت سماره په سوې لدی لك ډاکټر صاحب مسله دا دا مونږ تا زمونږ د کمه احساس هون تر سره دی چې سمګ کمی سره او ډاکټر صاحب زاخسر یو خبره کومه الحمدلله پروګرامونه درسونه زه وایم خیر دی وګورځي په موشهره کې چې د تشپیت کالې تاسو ته سلام علیکم کاکا تاسو عمر شپیت کال مسلمان ااو تاسو په دې شپیتو کالو کې زاغړون به 15 کال هوتیو باسه کړو ټیک شو سلويخ کال به مونږ راوخلو په سلويخ تو کالو کې تاسو د قران د سلويخ تو سورته نو معنا مطلب ذکرې نه لا زه خیر دی را کوسبه شو لوګور سلوې ختو رکواتو تبرهش زه هغهب سلوې ختو ايتولو تبرهشو ډاکټر صاحب الله کواه د الله قسم زموږه معاشرکه زیاتره خلک په تاسو او سن سن وی نه چغيب پدي مې عيار باندې هپور نه یعنی پشپېتو کالو کې سلوې حياتونه مرتن ورږي پشپېتو کالو کې سلوې خت ايتوله سر ډاکټر صاحب چاغه کوم صورت دی رب صاد کې دو په زو سره په مودس کې وای او وري ډاکټر صاحب د اغيب امانه هم نه خبر چې زرب تسوي او رب ماده سوې الله اکبر مفتی موسی صاحب دا زموږه ذمہ داری اومه دا زبان موره دې الزام تهراو کما چې زموږه خاص طبقه داسې چې قرآن شریف ځان سره ساتي بل چاته نه خیوه بالکل داږي اږي ډاکټر سه بیا ووهه زړه جی اږي باندې هم د قرآن رنگ نه دی چړا نه دی چړا شوی بالکل کاږي باندې د قرآن رنگ چړا شوی او اقبال وی څو بچا دا رفت جا دی گھر شو د الله جا چودې گھر شد جهان دی گھر شو کمزوک چې د قران انقلاب راوړي کمزوک ته چې قران کوڅ شي بیا هغه کس هغه صاحب دل هغه په جهان کې خلاف راوړي قران په دکې انقلاب راوړي او بیا د پټول جهان کې خلاف راوړي ډاکټر صاحب زاخسر خلکو ته پوښت کوبه جی چې جی درته وای چې زمان هروان دي ید بازه مخصوص کسان دا اغیر مخ تا د چانه اوریدل دي چې د قران مانس د کول فرض دي وینه هلان لید آیات ما مخرتو به ذکر على وجوب معرفه معاني القران ديك دليل دلیل دي چې د قران مانس د کول فرض واجب دي ایمان فرض دي کنه ډاکټر الله نو دا خو دې کتاب توحید د بس دکیږي شرک نه بچاو فرض دې کړه نو دا شرک نه بچاو د پاره خو کتاب توحید الله رب العالمین الله وی را لې ګلې مې دې ان په دې مسله چې لا تعبدوا الا الله مر توحید دا بیان د پاره را لې ګري سوره توحید مې ایت کړي سوره توحید چې پاره سم ولسم ایت کې فرمایي مارا لې ګلې دې ليعلم فان لم يستجيبوا لكم فاعلموا انما انزل بعلم الله و الله اله الا الله ما بلا اله الا هو توحید توحید ده توحید بیان لمدار کتاب را لګړي چې الله او پیژنې در په معرفت درته او ان هذا صراط مستقيم به شکل الله تعالی ورسي چې توحید سره پیژنې او الله تعالی ورسي دي په صورتو ابراهيم خيري ايات کې فرمایي 250 سم کې چې ما قران را لګړي دي لي يعلموا ان ما هو اله واحد چې له توحید په مسله خلق په هشي مولا لقارسي بمليكي او امام ابن قيم سه بمليكي رحمهم الله اخي فرمایي څ دې آيتي کریمه نه او د دې آیتونو د معلوماتي الله الله ان القرانه ما انزل الا لتقرير التوحيد قرآن خو هم دربط معرفت او د توحید د بیان د پاره راغلی ډاکټر صاحب د الله معرفت مونږ ته وښی کړه به هرڅه به ټیک شي لکه مونږ الله په جنه د لید سمګو استاد محترم الله رب الدولت په عمر علم کې خیر او برکت واچي الله مخليل الرحمن سي استاد محترم فرمایي چموږ الله په چنده لینا ده کومه الله رب عزت او پیژندو لوبیا به مونږ هیڅره دا کوم کیفیت چې زمونږ دیو کوم اعمال او کوم کردار دی ډاکټر سیب دا بنوي دا ونه الله رب عزت پیژندو هغه په قران سره کیږي ته کی. الله ما وی نه مونږ په خپلخوا وایو الله ما وی نه ډاکټر سیب بیا شهر رمضان ده کنه دی رمضان کې مونږ به وډې لو شو سکلې خوراک وډې لو شو کوله الله ما وی نه الله با مين الله لو دا کوم یو پریکټیس دی دا عملی توحید دی الله زمونګه ته اندغه سبق زمونګه عزت راکوځي او مساله دا چې موږ روزي خو دي سو خروج موږ صرف لګیتندې تویل دي د روزي چې کب هغه پابد یاري دي ډاکټر یعنی روح رمضان باندې پوي روح البصر باندې د دې باندې منځل ناظرین کرام شاید چې موږ نن ته موږ سره ډیر مختصره دي دا پینل دوبارام زمو ملمانه دي سبا ان شاء الله موهر رمضان باندې سبب بیا خبرې کو ان شاء الله دا سات یو دمه باندې د بینه باد حاضر یو ناظرین کرام د بینه باد یو اړ بیا حاضر خدمت قاری محمد باادر صافی سبتوز ډېر ماشاالله ناظرین کرام به ډېر فهم به بیا غشتوي ان شاء الله ډېر بهتري نه ده چې مفتی موسا صاحب الله تعالی فراست فصاحت الله ورکره نو یقینا چې د استایل ورده او الله تعالی دې پدې خبره تون ټول ته ډېر مفت فکر رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه مین پیدا کو چې صحابه و خړیدا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کو ما سره بالکل ټایم ختم نه موسا صاحب سره خبرې کوم موسا صاحب سره پیغام ورکوي ان شاء الله سبحانه و تعالی هم په پدیم تفسیر خبرې کوم تو قرآنی کریم پرانا کې ماشیری ته څه پیغام ورکوي د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره اظهار عقیده تو شو اظهار محبت تو شو جی د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره به زموسته سمنه ریختنی علی چې کله مونږ د اغی په نقش قدم باندې تللو الله اکبر وخت دمر نشته چې نبی رسول الله صلوات و سلام سنن غو مونږ سرګوډان دکو په غيو خلاصه د غیرو باسو دوه سنت د نبی علی صلوات و سلام به مختصره الفاظو کې لږبه سنت د نبی علی صلوات و سلام قران او ریدل دے دے قران ز د کول جبريل چې راغله د قران ویلې ده نبی علی صلوات و سلام اوریدلې ده حاصل کړي ریس لکه جمع شوې ده د لږبه سنت دويم سنت د نبی علی صلوات و سلام قران بل ته بیانول د قران قراءت کول د قران تلاوت کول رمضان دا میاشت مونږ سره دا تایم دی چې مونږ خپل اغلات خپلې غلطیاني اغه مونږ د سر غوډان دی کو چې کومه کوته حیاني شوی دی اغه کوته حیاني دسانو او باسو رمبه اوس ان په دا وخت د پشمنۍ وخت والمستغفرین بالاسحار لاندې چې راشو مونږه او الله رب عزت وای سوچسته بخنه غختل کې چې ما نه بخنه غواړو دغه ټیم الله نزول کړي د اسمان دنیا ته څنګه چې نشان سره لایق ده بخنه غختون کې چې لو مونږ الله نه بخنه غواړو الله قرآن نم چې څومره لريواله کړي ده الله تاسو رجو کوم قرآن بس د کوم او رم به ځان به په پيوم د نافذولو کوشش به کوم بلته برسوم وختونه زازي ډیر زيات شکرګزارم تاسو قیمتي او قدرکه ان شاء الله دغه موضوع په وړاندې بوزو